عمران خان چې فضل الرحمن ودره یې ته ورکای وټه مولانا ته ورکوم فضل الرحمن سره غونډه کېتی دي ابو دې چاته وټ ورکای عمران خان ته تو چاته ورکای ضیا عمران خان ته چې عمران خان د ډالې وی دا امیر ته ډېر پسند دی دی چې خان عمران خان ته کې مینا د وطن ده ځکه هره پیغله هر یو ځوان په تماین ده امیر عمران خان ان شاء الله عمران خان ته ورکو عمران خان نه بغیر مې بل تک وړي په ذهن شنه वोट को मिलियट था ना जो शनाख्ती जोड़ के पे दे पीटीआई दा अस्सलाम वालेकुम कचरे तो से यही इज़दा यालो ऊपर कारोबार से मुना नुकसान न केड़ी और दे बानी खल के सारा जगाड़ न केड़ी और यही चीज़ कारोबार से मक्सद लड़ शो बेतो से कुल बेउ चाहिए जिदी मादा उची है कारोबार से नुकसान का ही है ओनु चरे तो स्टडी सी है बेदा चाहिए चरे तमिल वेडी प्लाकी गेट से वाह गुल पायो चाहिए अस्सलाम वालेकुम जी इरशाद तो से गोरिया इंसाफ न्यूज़ तो पता हो 8 फरवरी तव इलेक्शन केड़ी इलेक्शन फेजा जती मा दो डेरा बरो बलो डेर खोर मौसम वे वार सड़े कोशिश काई च वोट हो जाए मिशती मा वाम दी एगा शय जोश रोगला दा लाग्या दी अच दी तीन ने पटली ता वोट वेर काई आर सा प्रोडक्शन उला ज दगे पटली ता वोट वेर काओ आर सी ची मिजा वाबे साउडा गेरी च दी सुवी वोट चाहता वेर काई इलेक्शन राउंड वोट इमरान खान ता वेर मड़ा दागला डाकू गाना नमजती खलास को इमरान खान रावल यार मुठो मुबदा महंगाई बने तबाह बर्बाद वाचो वोट मौलाना ته ورکوم वोट इंशाल्लाह इमरान खान ता वाई वोट को पीटीआई ता वेरकाई पीटीआई इमरान खान जेल से दाई तर क्लोज की तो वो तकाई आज मोटा उधर आया इंशाल्लाह एता अमीर वेरकाई का खैरो पीटीआई जे मोटा उधर एक तो अमीर वोट वेरकाई पीटीआई जिंदाबाद इंशाल्लाह जकी हक दोरा एकता वेरकाई हक दोरा सेक्ता यो खुशाया कमा खजना खबर कबे रेगा मा तो चेमीरा और सरदार के लाजोर से वेस्ता वेरकाई सेक्ता इमरान खान हम इमरान खान ته ورکای जेल से दा او इंशाल्लाह और خلاص जी وای वोट जो बुलाता वेरको वोट को बाद से कीम इंसाफ का एक तो वर्काय हिसाब से कितना वोट करवे इमरान खान तो वर्काय तो हम यहीं से फजल रहमान रेगदा फजल रहमान फजल रहमान दा का फजल रहमान दा तो ज्यादा वोट करवे عمران खान खुद जो यहीं से सुनाती है बरोबर दी सुनाती बरोबर इमरान खान विच सुनाता बरोबर को विच आगा मौलाना पे عمران خان په حق ده आप ته وښما چې انصاف خبره کوي شای په انصاف شه دي हां दाई तू رحمان ته दाई हम माने की प्ले प्लेयरी बिलोड़ी है जड़ा गाल दा बात रेगा तो पे इमरान खान ता वेर फजल रहमान सरा गुंडा खेती दी गुंडा खेती सरा दी वोट क्या थी मुंडा खेती वे जो गुंडा के तो तरह मिला वोट डाले यो में वोट चला वर का इमरान खान इमरान खान था लिजबल रहमान वो ये थे सही था अबू दे चाहता वोट इमरान खान ته तो चाहता ضیا عمران خان ته वोट में तो चाहता वर चाहिए وټ خو مشت کیمه د وخت سړی ته ورکوي چې سیم د کوم د کلی خیر خاص اړای وي او کلی ته کوم ته روډینا او نره داسه مساعده سره سیکتا چې مش پاکستان ته میرا عوام دې فائدہ ای بشه پدما خو سیدا خدا دې کنه چې مشته پته نه لګي خو ظاهر خود داسې چې کنه چې عمران خان د ډالې وی دا مشته ډېر پسند دی امیر عمران خان ان شاء الله عمران خان جیل شدا سو خو ډاله خوي واتا کو وی چې خان عمران خان ته کې مینا د وطن ده ځکه هر پیغله هر یو ځوان په تماین ده میر د عمران خان ولی و دا پټه خاطو دی इलेक्शन राउंड वोट चाहता वर काई وټ انشاءالله عمران خان ته ورکوي वोट चाहता वर का इलेक्शन राउंड انشاءالله چې پټیای ته ورکوي इलेक्शन राउंड वोट चाहता वर काई जमीयत उलमा इस्लाम किससे क्या जमीयत राई कि ना प्लीज इंशाल्लाह वोट माशाल्लाह یاره مخ خپل عمران خان خوښته مولانا صاحب تا बोलना सकता عمران خان ته इमरान खान तो वेले پاک مولا زیګار ده عمران خان ته ورکو और वेले वर काई कोन खलक इमरान खान तो अमीर वर्काय او जेल شدا इंशाल्लाह एक तो अमीर रुआय عمران خان چې فضل الرحمن ودره یې ته ورکای کانی فضل الرحمن किसा क्या यो रहेगा खजो पे ये फजल रहमान उधर आई ना एक तवा वोट ورکای د مجبوری نه دغه جو عمران خان ودره ولای इमरान खान दर बुलाई फजल रहमान उधर چې فضل الرحمن उधर आई بیا وای ته ورکای
شاه بلاول ته ورکوي جی ذکر ووټ چا ته ورکوي عمران خان ته ویلې ورکوي عمران خان غریبونه د پورا د سیټ کارت پناهګاه او ډېرې چارې وکړه میر روډ خو دغه وسړی دا یو سیک ته خدای د خیر وکړي عمران خان چې سیک یا درای کنه ووټ دیته دا عمران خان نه بغیر مې بل تک وړي په ذهن شنه ووټ خو د میرزا د خان صاحب سره یېغه ووټ په ډېره وړه خبره ده ان شاء الله میرزا د پوره مخ هغه ډېر غټ قدم وخولي ته د سره ګارد ګرځې ته چا ته ورکوي زه خو د مخ خپله چې کومه یاد ووټ عمران خان ته ورکوي یا مولانا صاحب ته ووټ ستا ده ووټ خو ملیار ته نه و چې شناختي جوړ کړو به د پی ټی آی ده ایسره تو دا نیت ته د شناختي جوړ کړو پی ټی آی ته ورکوي انشاءالله او پی ټی آی ول چا ته ورکوي ته د ساړه خو پېژنه ځکه چې غون په جیل شي چا ویل چې په جیل شي دي څوک ته جلسه خو کی چې په جیل شي دي اچھا میږي په جلسه باندې کړی جلسه باندې کړی وسته سه مشرون درو دي چې میږي ورته کنه جلسه تا ان شاء الله پیپلز پارټي ته ماشاءالله تاسو کتیم چې میجو سروې وکړه غون کا سنت څخه خپل په کیمرې باندې غولیدل په دیش مداخلات نشته چې میر د یو سایډ ویجو منطق زیرو کال یا د پی ټی آی یا د بل جماعت تو څخه خپل کا سروې وکړه په کیمرې باندې څخه خپل غولیدل چې سیک سپورټ کای تو څخه خپل غولیدل هغه بعد کمنټ چې تیم دا په کمنټ چې تو څخه ار سره خپل حالات اظهارو کې کیسه کوډینګ بیا کوي تو څخه بیا مطلب تو دغه یو چويش تا دا چې تو څخه کمنټ چې چلېړي په کمنټ تو څخه بیا ویي چې میجو د سړیتا ووټ ورکای کله څه ویي چې نه دا جماعت چې دیم دا په کوزا دی ډېر یو کې به تاسو وکړي چې تاسو خپل ووټ چې تیم دا هغه تاسو ثابت کې د باندې چې سیم را عوام دي آداب انصاف نه و چې تیم دا کمنټ چلېړي په تاسو تاسو ویي چې تاسو پی ټی آی ته ورکایي درانی صاحب ته ورکایي ټیم جماعت ته ورکایي تاسو په کمنټ شو ویي به هغه تاسو ومنئ چې تیم سروې تاسو په خپل کمنټ شو کې میجول نه منیا به چیرې په دا مخه تو کړی چې موته چا موټه لګولې چا بجلی لګولې دو چا موته روډینا جوړی چا پمپینا ایک سړی ته ووټ ورکایي چې تیم تو زمیر مانی و تو سبو بال بال ته عمل ته فائدہ ورکای ظاهر شاه تو سنا اجازه غواړو السلام علیکم